السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به خاص دی او روغ جوړ باسئ. زه منیر فاروق په بله ویډیو کې راغلی یم. په دغه ویډیو کې زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو د ریکویسټ آپشن بند کړئ. یعنې معنا کله چې څوک تاسو ته ریکویسټ کوي نو نه به یې شي کولی، بلکې یوازې تاسو به ورته ریکویسټ کولی شئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. بس سمپل تاسو به راشئ په دې فیسبوک اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړل بیا به راشئ په دې 3 ډاټس باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په 3 ډاټس باندې کلیک وکړل ډاون به راشئ سیټینګ ان پرایوسي باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په سیټینګ ان پرایوسي باندې کلیک وکړل بعد د هغې نه به چې دی په سیټینګس باندې کلیک وکړئ. کله مو چې پر دې باندې کلیک وکړو موږ ته یو بل پیج لاسته راغلی، یعنې بل پیج مخې ته راغلی. په ایډوانس ان ویزیبیلیټي کې به چې دی تاسو وګورئ لاندې وګورئ دریم آپشن دی هاو ټو پیپل فایند ان کانټیکټ یو، په دغه باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو لومړی آپشن وګورئ، یعنې فرست آپشن وګورئ هو کین سینډ یور فرینډ ریکویسټ دی، په دغه باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل دلته 2 آپشنه دي، یو ایوری ون دی او بل فرینډس اف فرینډس دی. معنا دا چې ایوری ون معنا دا چې هر څوک کولی شي تاسو ته ریکویسټ وکړي، او فرینډس اف فرینډس معنا دا چې هغه خلک تاسو ته ریکویسټ کوي چې کله چې تاسو ورته ریکویسټ کړی او تاسو سره فرینډ دي. یوازې هغه خلک کولی شي تا ته ریکویسټ وکړي، تا بلاک کړي، تا ان بلاک کړي، نو دا هغه ده. بس سمپل تاسو به چې د فرینډس اف فرینډس انتخاب کړئ، ځکه چې دا سیټینګ ما مخکې نه هم کړی دی. بس هېڅوک هم نشي کولی چې ما ته ریکویسټ وکړي، بس صرف یوازې هغه خلک ریکویسټ کولی شي چې ما سره ملګري وي. بس تاسو به فرینډس اف فرینډس باندې کلیک وکړئ او دا به انتخاب کړئ. که چېرته تاسو غواړئ چې هر سړی دې ما ته ریکویسټ وکړي بیا به چې دی په ایوری ون باندې کلیک وکړئ. خو زه سمپل په فرینډس اف فرینډس باندې کلیک کوم، نو ستاسو په بشپړ ډول باندې چې دی دغه د فرینډس یعنې د ریکویسټ آپشن چې دی بند شول.